بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې کړی تر دې د ماروغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسې ګران لیدونکو همدا شیبه دینی لارخونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورې محترم لیدونکو زموږ د خبرونه نننۍ موضوع د ذوالحجې د لس ورځو فضیلت ته ځانګړې شوې لس ورځې څومره فضیلت لري په دې کې کوم کارونه باید ترسره شي کوم اعمال باید ترسره شي اعمال په کې څومره فضیلت لري دې کې بیا عرفې ورځ ته هم ورځو قرباني ته هم ورځو چې په کومو حیواناتو قرباني کیږي په کومو نه کیږي د دې او نورو پوښتنو د ځواب ویلو لپاره سره خوشبختانه په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی د پوهنتون استاد استاد عبدالرحمن چکړی صاحب را سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو ګران لیدونکو تاسو هم کولای شئ همدا ګړی د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن استاد څخه ترلاسه کړئ استاد خره خلاص ستړي مو شي هر کله راشي سیرت صاحب زه تاسو ته د شمشاد تلویزیون کارکونکو او لیدونکو ته خپل سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم او په دې امید چې د کورونا د مرض نه ټول په امان وي او د مرض د الله د زمکه لمخې راټول امين خوشاله اوسئ استاد مننه چې زموږ بلنه مو منلې او ستړو ته تشریف راوړې او ساره زو ذل حجې لس ورځو ته که په سر کې د دې لس ورځو په فضیلت رڼا واچوي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين فقد قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين والفجر وليالي العشر والشفع والوتر صدق الله العظيم أول ذو الحجة دي إسلامي ميشتو آخريني دولة سما ميشتر بدي كي دي تاريخ بي حساب أول ذو دير غط عمل چه شوی اغا دی حضرت ابراهیم علیه صلات و سلام قربانی ده چه حضرت اسماعیل علیه صلات و سلام قربانی کرده او بعضی پده که دی یهودو لگه شک شتاگویو چه اسحاق علیه سلام قربانی و خو صحیح روایت حتی پا تورات کم هم داده چه اسماعیل علیه صلات و سلام قربانی و زکر چه اسماعیل که چه سوار لسکلن پده وقت که اسحاق علیه سلام پیدا شو او د دې لپاره یهود دا مسله کړکیچن کوي چې دوی دا فضیلت د بني عدنان نه بني اسماعیل نه ځان ته وړی و ځان د پیغمبرۍ مستحق وګڼي بل دا چې ذوالحجه په ورځو کې الله په دې لس ورځو قسم کړی چې په دې کې اختلاف داسې ده چې بعض علما وایي چې لس ورځې د آخر شپې د رمضان ده یا لس ورځې د محرم ده لس د اولنۍ میاشتې اسلام خو اتفاق چې ابن جریر نقل کړی دا ده چې دا لس ورځې د ذوالحجې ده همدغه میاشت چې موږ او تاسو پکې دغه او رسول کریم صلی الله علیه وسلم وایي چې ما من ایام العمل الصالح احب الى الله فيهن من هذه الايام قالوا الجهاد في سبيل الله قال والجهاد في سبيل الله الا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع بشيء من ذلك ده حديث حضرت عبد الله بن عباس ده رسول الله روایت کوي امام بخاری په خپل کتاب کې نقل کړ و دغه لس ورځونه ایس ورځ نشته چې ډېر لس ورځ عمل پکې ډېر ګټه ولري ډېر دوست دی الله ته ډېر ګران ده دغه ورځې نو صحابه کرام ورته وویل چې حتی جهاد رسول الله حتی جهاد فی سبیل الله جهاد څومره دروند عمل ده څومره فداکاري ته ضرورت لري مال مشکلات قتل و ډېر تکالیف لري جهاد حتی رسول کریم صلی الله علیه وسلم چې دغه ورځو کې اعمال د جهاد فی سبیل الله نه موز بهتر دی دې کې قرباني بهتر ده مثال دې کې روزه بهتر ده رسول کریم صلی الله علیه وسلم دغه ورځې لس ورځې ټول تر اختر ورځه پورې روژه نیول تر اختر لمانځو تر قرباني پورې نو مګر یو کس بهتر د دینه چې هغه سړی چې وزي خپل نفس سره مال سره د الله په لار کې او د هغه نه هیڅ سم بیرته را نه وړي نو داسې خو په جهان کې په تاریخونو کې که کوم صحابي دغسې پیدا شي نو په اوسنی عصر کې خو نشته دی اوس دې میاشت کې باید تلاوت د قرآن وشي دې میاشت کې خیرات وشي په دې میاشت کې روزه ون نو دا فضیلت د جهاد فی سبیل الله نه بهتر ده نو موږ خو جهاد نن ورځ ډېر کم خلک ده چې حق جهاد وکړي او جهاد اهداف پیژني د جهاد دپاره ځان قربان کړي او مال قربان او زوی او ولد او اقتصاد قربان کړي نو دا نشته نو بعد موږ منز او داس تلاوت قرآن او روژه ونیسي په دې ورځو کې دا بعضې فضیلتونه دي د ذوالحجې او که ډېر
دغه شنو صحیح حدیث پکې هم دغه ما پیدا کړو او دا چې ما ویل دغه دغه ده رازو لیالی عاشر نه مطلب څه ده لیالی عاشر مطلب هم دا ده چې علما او مفسرون اختلاف کړی وو چې یا لس ورځې آخر د رمضان ده یا د محرم ده خو اتفاق چې ابن جریر نقل کړی چې رئیس مفسرین ده هغه وایي چې دغه لس ورځې د ذلحجې ده او په دې الله قسم کړی په دې قسم نه دا ښکاره چې دا ډېر عظیم او پر برکت ورځې دي باید دا ورځې د مسلمان نه فوت نه شي بله مننه استاد اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمة الله معلم صاحب حکمت الله زموږ غوړي وعلیکم السلام معلم حکمت الله محبت در سره ټلیفون پکر خیم د لغمان د قرغیو رسول ولسوالۍ څخه زما سلامونه مینا احترامات جناب قدرمن سیرت صاحب صاحب ته محترم مفتی صاحب ته د شمشاد نړیوال ټلیفون ټول کارکوونکو اورېدونکو ته سلام علیکم وعلیکم السلام جناب سیرت صاحب زما قدرمن مفتی صاحب څخه پوښتنه دا ده چې دغه قربانۍ کې اووه کسه شریک کېږي که چېرې یو کس په دغه د سود کاروبار کوي دا قربانۍ ته خو صدمه نه رسېږي او بله پوښتنه مې دا ده دغه د جنۍ واده کې ډوډۍ خوړل د اسلام له نظره څنګه دی جلۍ واده کې ډوډۍ خوړل او اکثر علما وایي چې هغه دی روانه دی نو ګران مفتي صاحب نظر څه دی په دغه کې مونږ ته معلومات راکړي کله دی خوړلې که نه استاد را سره دی او په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه استاد راځو بیا هم تفصیل ته چې په دغه ورځو کې کوم عمل باید مسلمانان ترسره کړي په دې ورځو کې مشخص چې شریعت ښودلی وي مشخص شریعت چې حاجیانو دپاره بیل ورځې دي او موږ او تاسو دپاره بیل دواړو ته به تشه اول به د خپل چې دا څوک حج ته نه یي تللی باید روژه ونیسي صدقه ورکړي او نیک عمل هر نیک عمل وي خدای پرې رضا کېږي باید انجام یې کړي او د حاجي دپاره په دې ورځو کې اول اتمه ورځ دی چې شو ذاتي دوی ځي یو می تروی ورته وای په مینا کې شپه کوي سبای چې ملمر وخت به عرفات په لور روانېږي عرفات چې د سبای نه د زوال نه وروسته هلته ودرېږي تر مقام پورې او دې لپاره رسول کریم صلی الله علیه وسلم صحابه راغوي چې حج څنګه دغه چې عرفه حج ده کنه او په دې کې شپه هم داخله کړه څوک د شپې هلته ورغی د ورځې هلته ونه شو نو دا حج صحیح کېږي او که د ورځې شو هم صحیح کېږي رسول کریم صلی الله علیه وسلم وایي که چېرته یو ساعت په عرفات کې څوک ودرې حج صحیح ده او د عرفات ورځ تر ټولو لوی ورځ د عرفات ورځ او بهترین رکن د حج همدا ده که چېرته دا ونه شو نو حج نه کېږي په دې ورځو کې الله رسول کریم صلی الله علیه وسلم ټول دین احکام بیان کړي چې مشهور خطبه د عرفات ورته وایي او بیا به کله په هغه به تبصره وکړو او په دې ورځ کې رسول کریم صلی الله علیه وسلم چې الله په خپل ملایکه باندې افتخار کوي ورته وایي ګوره زما بندگان څومره څه غواړي وایي دوی مغفرت غواړي هغوی ته وایي تاسو شاهد شي دوی ته مې مغفرت وکړل او بهترین ذکر په عرفات ورځو کې دا ده چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته وایي چې کلمه د شهادت وایي اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا وایي زما ذکر او د انبیاو ذکر و اشهد الله اله الا الله وحده لا شریک له الملك وله الحمد دغه کلمه دا د ټول انبیاو ذکر هم ده نو دا د حاجیانو دپاره ده چې په دې ورځو کې انجام کېږي او بیا بیرته راځي د شپې دوی مزدلفه کې پاتې کېږي په مزدلفه کې شپه کوي سبا یې لمونځ کوي مشهر حرام ته خیزي الله وایي اذکر الله عند المشهر الحرام کذکرکم آباءکم او شد ذکرا اذا حفظتم من عرفات د عرفات نه چې کله کته راځي وادي عورنین ورته وایي لنډ ځای ده هغه نه کته راځي وادي محصر وایي چې دغلته اصحاب فیل به علاق شوی وو نو دوی دلته لږ منډه کوي لږ منډه کې مزدلفه کې شپه کوي ساد ماخام او ماسوختن مز جمع تاخیر کوي جمع تاخیر کوي یعنی دواړه په آخر د ماسوختن په وخت کې کوي نو بیا به سبا لمانځنه وروسته هلته دعاګانې کې وشګې اخلي راځي د شیطان د ویشتو دپاره نو د شیطان د ویشتلو دام د عرفې ورځ د عشر ذلحجه کې داخل ده هلته چې راځي شیطان ولي په دې کې که ترتیب شیطان وشتو بیا یې ذبحه وکړو بیا یې سر کل که د احنافو په نیز
دم پی لازمیږي او د نورو مذاهبو په نس دم نه لازمیږي ځکه رسول کریم صلی الله علیه وسلم ته صحابه راغی و چې یا رسول الله مونږه شیطان ویشته بیا هم سر کل بیا به ترتیب شورانه و لا حرج لا حرج حرج نشته وای ورشه د حج ادا کول د امام ابو حنیفه په نس دا تر ټولو سخت دغه ځکه په حج کې ډیر سختی ده د ابو حنیفه په نو بیا بازی کته د طواف حفاظه وکي زیارت که چا قدرت لور کنه بیا به ایام تشریق دلته دغه کوي تیری درې ورځې پس له حج نه په هغه کې تکبیرونه لا اله الا الله والله اکبر ولله الحمد زوره وایي چې ټول خلک واورې قرباني کوي او نور اعمال دي چې نور دلته د ویلو گنجایش دومره نشته چې خپرون وخت کم ده. مننه استاد. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. عصمت الله زموږ غږ اوري. وعلیکم السلام. ستړی مشه مهرباني. خوشحاله اوسې. پوښتنه وکړئ. سمه ده. همدغه موضوع ده او خپرونه ګوره چې اوس په وخت هم د همدې پوښتنې عصمت الله رارسېدلی اوس به دې پوښتنه ځواب شي. استاد راځو په دغه لس ورځو کې هغه څوک چې د قربانۍ کولو نیت لري غواړي چې قرباني وکړي کوم ټکي پام کې ونیسي؟ اوله هر هغه څوک دی چې قرباني خدای ټول مسلمانانو ته توان د قرباني کولو ورکړي ځکه ډېر لوی عبادت دی او اقتدا په زموږ په پلار ابراهیم علیه السلام پسې ده. هر هغه څوک چې قرباني کوي هغه نوکان به نه اخلي ویښته به نه کموي حتی بعضې علما وایي چې خوشبویي هم باید استعمال نکی. دا صحیح ده غرض غلط ده ځکه چې د حج حاجان سره باید برابر شي د حج د محظوراتو څخه یو دا ده چې خوشبویي بدن استعمال نو نوکان به نه اخلي ویښته به نه اخلي خوشبویي به نه کوي نو نور اعمال چې دوی که چېرته ویښته یې به حد زیات و بریتونه یې به حد زیات و نوکان به حد زیات و نو باید دې وخت کې علماو جواز ورکړی که یو وخت څه حرج نشته. استاد دې دغه ټکو ته زموږ لیدونکي مسلمانان ډېر پام لري کوشش کوي او باید ویم کې ښه خبره ده ځکه هر څوک پوښتنه کوي لکه څنګه چې عصمت الله هم پوښتنه وکړه چې نوکان دې سره باید څه وشي نور لیدونکي به هم پوښتنه کوي خو غیبت کول پکې څنګه دي؟ ار حرام کار پکې دغه ده خو دا د حج پورې تړلی شی ده د قرباني پورې ځکه مونږ غیبت پکې حرام ده زیات ګناه ده دروغ ویل پکې زیات ګناه ده قتل و غصب و دا غلاوې چې کېږي رئیس جمهور چې ویل که چې دسترخان ملي نه که چا دا ځل غلا کړو په خوی ځوړندوم نو دا ټول مشکلات ده دو چند دو سه چند گناه کیگه نو پا دی ورز که کسوک سخی نی باید سخاوتو که بله. کسوک عابد نی باید عبادتو که کسوک دانوکان هر وقت اغلی نظافت مراتی باید اغلی دی ناخلی او مانا دانه چی مصنوعی نوکان خزی اچی اغا دی واچی یا مصنوعی ویخت دی اچی یا مصنوعی بل شای دی واچی عطرون دی وحی پا دی ورز که دا شان نکی ترسو چی دی قربانی سرا حاجان و سرا احسان شای و اللہ پاک پا دی افتخار که و که دی چی اللہ پاک مدغ نیت جنت ته داخل کی. مننه استاد. د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو ګران لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مزه له خبرونې سره پاتې شو. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. منصور زموږ غاوري. بله سلام علیکم. وعلیکم السلام. مهربانی حال سلام علیکم حاج نه وری ستا غاورو مهربانی مله دوره ما ته پښتنه دلو دلې مهربانی دوره نه دا د کنه چې یو پلان دی په نه حق رواني او دی وخت کې اولاد ته وایي چې دا کار مکه او دې کو دې ته پلان ته غوښته وایي دا پلان ته څه بس په ما حق یې دا حق کیږي کنه او پلان معلومه خبر دې نه حق روان دی نه هغه کارونه کوي چې ټول ناروایي که نه خو ستا اولاد کله څه وایي چې دا کار مه کوه دې وخت کې د اولاد ته وایي چې ته په ما حق یې او دویمه پوښتنه مې دا ده چې کوم قرآن شریف آیات ده چې مونږ ډېر وایي چې مونږ دعاګانې د خدای په درد کې قبولي په ما کار ښه زما د وخت نه یې سمه ده. خپرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات در کړه. استاد راځو په دغه لسو ورځو کې د عرفې ورځ هم راځي. عرفې ورځ فضیلت ته راځو
چې څومره فضیلت لري. عرفه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم الحج عرفه وای، دا ټول حج چې دا عرفه ورځ ده، چې دا رکن انجام نکړو نو حج نه کی. بل په دې ورځ کې الله پاک ډیر د الله بندگان خپل د دوزخ د اور نه نجات ورکوي په دغه ورځ، په دغه ورځ کې. او تر ټولو سخت ورځ چې دا چې د آخرت سره مشابهت لري او جمع جوش هم دغه ځای دا د عرفه ورځ ده. او عرفه چې ده یو محدوده ده، موږ او تاسو افغانان د عجم عجن غونډۍ سر ته خیژي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وقفتو ها هنا والعرفه كلها موقف. زه دلته ودرېدم او ټول عرفه چې ده دا هر چې ته درېده شو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو لکو شل زره صحابي سره دلته جمع شو او د اسلام اساسي داسې جمع شوی. استاد لکه واضح کو په دې غونډۍ را جمع شوی او که لاندې نه لاندې ځای ده، لاندې ځای، ځکه زمونږ حاجیان کوشش کوي هر سړی چې باید عرفات غونډۍ ته ځان ورسوي. د دغه عرفات غونډۍ په عرفات کې داخل ده، نو ځکه خلک کوشش کوي چې هلته لاړ شي. حتی زمونږ افغانانو زمونږ عجم په دې مسجد نمیره کې چې یو طرف یې په عرفه کې دلته هم نه کینی، وایي دا عرفه نه ده. او دغه هلته ملا پسې مونځ هم نه کوي. بل فضیلت یې دا ده چې هلته د جمع مونځ کېږي. جمع مونځ دوه جمع تقدیم کېږي، جمع تقدیم ماسپخین او مازدیګر د ماسپخین په وخت کې په یو اذان او دوه اقامتونو باندې. او خطبه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د خطبه رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته رواج کړو او دلته حکم کړی چې خطبه وایي، هغه خطبه ټول اوري او ټول مسلمان ټول اساسي ارکان د اسلام هغه مشکلات چې د مسلمانو هلته بیانیږي. نو د حج د عرفات ورځ خلاصه حج ده. او د دغه ورځ کې چې صحیح سړی ودرېده او هغه ذکر چې ما مخکې ویلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له الملک وله الحمد، دا ګناهونه یې معافیږي او د ټول انبیاو ذکر کړی. نو په دې ورځ کې ډیر زیات بندیان د بندیخانې د دوزخ نه خلاصیږي. او الله په خپل ملایکه باندې افتخار کوي، هغوی ته وایي چې ګوره زما دا بندگان څه شی غواړه، هغوی چې مغفرت وایي تاسو شاهدان شي جوده مې مغفرت وکړو. د غفران او مغفرت ورځ ده. مننه استاد، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم. غږ مې اورئ؟ وعلیکم السلام. غږ دې اورو، ستړی مه شه او پوښتنه وکړئ. ستړی مه شه او سلامونه تاته او محترم مولوی صاحب ته. پوښتنه مې دا وه چې د مولوی صاحب هغه په موږ باندې هغه کوي که نه قرباني؟ څومره روپۍ لرئ؟ یاره کور مو دلته ګراو ده. ستاسو کور ګراو دی؟ او تقریبا یو 50-60,000 افغانۍ به قرضه را هم و. قرضدار اسې او نغدې خو کور کې نشته؟ نه نغدې نشته، یو بل سوال مې هم لرم. بله پوښتنه وکړه. بله پوښتنه مې دا وه چې دغه اشعار چې دي، کوم شعرونه چې دي، اوس پاکې شعرونه ډېر دي، مثلا د اسلام د کوم بنا په هغه باره کې، مثلا لکه جهاد په باره کې، دا اوس ثواب لري که مباح یا که ګناه لري؟ که څنګه جهاد په اړه، مطلب د اسلام د سربلندۍ په اړه کوم شعرونه چې دي؟ بله، یا د اسلام یا د جهاد باره کې، یا مثلا بل څه باره کې. اوس وخت کې د جهاد باره کې ډېر شعرونه وي، دا اورېدل مباح دي، ثواب لري یا که ګناه لري؟ اورېدل یې که جوړول یې؟ نه نه، اورېدل یې. سمه ده، خپرونه ګوره. استاد په دې اړه معلومات درکړي. استاد رابه شو، نن دغه د لس ورځو کې چې کوم عمل ترسره کېږي، د ټولو غټ غټ ټکي راخلو تر څو لیدونکي پوه شي. انشاءالله بیا په دغه لس ورځو کې بیا ورته سم تشریح کړو، خو نن تر څو دوی پوه شي. قرباني حکم تر ازو حکم څه دی؟ قرباني حکم چې ده په دې کې اختلاف ده. د امام ابو حنیفه علیه رحمة الله په نزد واجب ده، سره د ربیعی رای امام اوزعی دوی وای واجب ده. هر هغه مالدار سړی باندې چې د زکات نصاب پیسې ولري، په دې باندې قربانی واجب ده. او جمهور پنس چی شیده؟ سنت ده. او دلیل دی امام ابو حنیفه دا ده چې سورت کوثر فصلی لربک وانحر، دا یو سره چې پس مونځ دې وکړه هغه نه وروسته بیا قرباني وکړه. او رسول کریم صلی الله علیه وسلم حدیث ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم ضحى نبی صلی الله علیه وسلم بکبشین املحین اقرنین ذبحهما بیده و اسم و کبر فدعا ووضع رجله على عنقه. رسول کریم سم دوا پسونه چخ کراورو سپین
رنگ سپین خالص سپین رنگ درلودل دوی حلال که په خپل لاس باندې په دې باندې تسمیه بسم الله الله اکبر ویلې او په خیر د هغوی په ستوني کې خو تر شو دوی حرکت ونکړي. نو دغه دوه دلیل د وجوب دپاره یې ده. همدغه دلیلونه هغوی اخلي چې دا واجب نه ده. نو قرباني کول په مالدار سړی باندې چې د زکات نصاب پیسې ولري چې شپږ اتیا ګرامه سره زر ده، نو په دې باندې واجب ده. که چا ونه کړو نو ګناهګار ده. رسول کریم صلی الله علیه وسلم وایي که چا قرباني ورکړي زموږ مصلا ته دې نه راځي، زموږ د اختر مانځه ته نه راځي، موږ سره دې مونځ نه کوي. نو موږ به خپل مذهب دلته راخلو، وایي چې واجب ده قرباني په هر پیسه دار باندې. مننه استاد. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. صفت الله زموږ غوري او اور. سلام علیکم سیدست. وعلیکم السلام. مهرباني پښتنه وکړي. سیدست زما یو پښتنه و چې په دې روژه کې سړی پیشکاری وکړي، یو روژه پې ماتېږي، یو که بیا قضایي روړي او که سپاره ورکړي، دا څنګه حساب دی؟ خوړلې خو یې نه ده روژه؟ نه خوړلې مې نه ده. ښه دې کړي. پراونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکې مخته. استاد را به بیا هم قربانی ده. نو په کوم حیوان باید قربانی وشي؟ قربانی په هر هغه حیوان چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسو سندار چې کلونه پوره وي هغه قربانی. غوا د دوه کاله پوره کوي، یو د خلا دوه کاله، اوښ د پنځه کاله پوره کوي، اوښ د پنځه شپږم ته پخه کوي، پسه د یو کال شپږ میاشتې پوره کړي، او وزه دې یو کال پوره کړي. نو دغه مالونه دي چې په دې صحیح سالم روغ او جوړ وي، په دې باندې قرباني کېږي. او په غوا باندې و کسان پوخ کې لس کسان هم راغلی چې لس کسانو اشتراک کړی، صحیح حدیث راغلی. او و کسان بهتر ده چې په و کسانو باندې یو او حلال شي چې پنځه کاله یې پوره کړي، شپږم کې پخه یې خوي. مننه استاد. اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. نعمت الله زموږ غوري. بله سلام علیکم. سره سب خیر جوړې؟ وعلیکم السلام. ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړه. سره سب زه خو تاسو پروګرام نه ټول د یوټیوب د ذریعہ نه اورم، ما سره تلویزیون نشته ده. دا پښتنه لرم او یو د پیشنهادونه لرم. مهرباني. لومړی پښتنه مې دا سیرت صاحب ته ګناه نه مې هېڅ زړه نه صبرېږي، د دې دپاره اوس ذکر اذکار کرا وښی. بله. او بله پوښتنه دا ده چې تقریبا انشاءالله د نن نه دولس کاله مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما په خوب لیدلی و، تر ننه پورې هغه ګناه ما نهسله پرېښودلی. څو وارې ما کوښښ وکړ، درې میاشتې پس شپږ میاشتې پس په هغه ګناه باندې زه اخته کېږم. نو زه اوس دې ته سوچ فکر کوم، دا زړه مې ډېر ډېر ضروریږي ما سره بس ځکه چې پیغمبر تاته وویل چې دا کار مه کوه، او ته بیا په هغه کار باندې. نو هغه وخت ته نبی علیه السلام خوب کول دا کار مکو؟ ها، نبی علیه السلام راته ویل چې دا کار مکو، دا ګناه مکو. زه په هغه ګناه باندې ما څو وارې پښیمان کیا کړی دا، او څو وارې لسې مثال دوه میاشتې شپږ میاشتې، خو بیا هغه ګناه هغه نه پس بیا رانه شوی ده. قریب کال پس بیا داسې ځل دغه ګناه شوی. سمه ده. رول خپرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکې مخ ته. استاد راځو، په کوم حیوان به قرباني نه کیږي؟ په هغه حیوان باندې نه کېږي چې دا څلور صفتونه پکې. یو وړوند وي، معلوم وړوند چې له لرې ښکاري چې دا اړوند ده. دوم ګوډ مال باندې چې ګوډې له ورا ښکاري چې په لار کې روانې ګوډ ګوډ کېږي. او دریم په خوار مال چې بیخي داسې خوار یې لکه چې بعضې خلکو خوار مالونه دغه نه خرڅېږي، بیا وایي قرباني ته اوسه قرباني کې به خرڅ شي. خوار مال باندې قرباني نه کېږي. بل په دغه مریض مال باندې نه کېږي چې مریض وي، او مریضي داسې حتی ورسېږي چې حتی خوړونکی چې د هغه د غوښه خوري بیا هغه ته مریض دې باندې مې نه کېږي. او بل پنځم ټکی دا چې هر هغه مال چې خپل سن قانوني لکه چې پوره کړی نه وي، لکه اوښ شپږ کال دغه نه یې کړی، پنځه کلنی او دوه کلنی او یو کلنی شپږ میاشتنی یې پوره کړی نه، په دې اموالو باندې قرباني نه کېږي. ښه، راځو دې ته. قرباني د حیوان بعضې شیان اسباب وي، یو چاته په مزدوری کې ورکوي شو یا خرڅولی شو. د قرباني مال پوستکی لکه سر لکه ځیګر نور پړی وغیره شان، دا موږ خرڅولی نه شو.
صدقه کولای شو قصاب ته ور کولای شو چې داواله قصاب سبستا او غوخه ور کولای شي پیسې هم د اجرت باید ورکړي خرڅول حرام ده او په بدل د قصابې کې ور کول حرام ده او غوخه ساتل هم په دغه کال کې باید مونږ کور کې ونه ساتو ذکر رسول کریم صلی الله علیه وسلم یو کال صحابه ته چې څومره قربانیم کړی ټول غوخه توزیع کې ځکه عام جفاف و سختی قحطي و دغه کال کې باید مونږ تاسو چې که قربانی وکړل او الله وسره که چې قربانی وکړو نو باید ټول غوخه توزیع کړه درې برخې نه کړو ځکه چې کرونا ټولې ځپلی که نه زموږ هم ساګان وږی ده زموږ هم کوم تکلیف ده نو باید غوخه درې بهتر دا ده چې درې قسمه ته نشي فروجونه هم ډکول غواړي او فروجونه باید فرج کېږي که نه په اسلام کې نه روا ده چې فرج ډاکې حتی یو د علماو څخه وایي چې که ټول ته خپله وخورې هم جایز ده صرف هغه وینه چې توی شي او د تا اخلاص الله ته رسېږي نو نور شی خو نه رسېږي مننه استاد اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله نورګله زموږ غږ اورې وعلیکم السلام جناب سیرت شیخ السلام علیکم السلام مهرباني وکړئ ټلویزیون غږ دې بند کړه وروره کنه بیا دې اړیکه پرې کیږي جناب سیرت صاحب یو پوښتنه مې درلودله موږ ویلې څلور ورونه یو او هلو اورم وایا بس جناب سیرت صاحب موږ ویلې څلور ورونه یو کورم د خپل دې شخصي د پلار پاتې دی او لږ ډېر قرضدار او اوګار یو یو دو درې لکه روپۍ قرضدار یو او زه خپل هم ښه مې ما ته ده کور کې مه دا نور ورونه مې په سارا دي یعنې په ما باندې قرباني کېږي نور دینه غیر نور مشکلات هم شته که نه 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 نغدې پیسې نه لري نغدې پیسې نه سمه ده خپرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکوي پوه شم استاد راځو اخري پوښتنه بیا د لیدونکو پوښتنو ته راځو کله چې څوک قربانۍ دپاره یو حیوان او څاروی اخلي او ډېر په شوق هم ورځي پکې لټوي دې کې رنګ د حیوان شرط دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بهتر رنګ وایي چې سپین وي املح املح یو عالم ترجمه کې بیاض خالص سپین خالص سپین چې ښکاري ولري او بل دغه کړی چې نه سپینی نه سوری په منځ کې او اخبار ورته وایي خړ رنګ غوندې سپین میلان چخکر ولري دا بهتره بیا وروسته عفرا راځي چې زیړ رنګ وي یا زیړ بخانه چې مونږ ورته څه وایي داسې ثم الاسود بیا تور که چېرته دغسې مال پیدا کېږي چې سپین خالص وي یا زیړ بخانه وي دا دې په ترتیب بهتر ده چې باید همغه واخلی شي چې ښکاري ولري رنګ ولري سپین او بیا زیړ رنګ ولري بیا تور دا په حدیث کې راغلی چې دا بهتر مال دی چې باید په دې کې قرباني وشي که چېرته موجود وي خو تکلف نشته چې ته به ورپسې ګرځې چې دا به واخلي که چېرته دا مال موجود وي یو زر پنځه سوه پکې قیمت وي نو دغه مال دې واخیستل شي مننه راځو د لیدونکو پوښتنو ته معلم صاحب حکمت الله پوښتنه ده وی قربانی مثال په یو حیوان کې وکسه شریکیږي خو یو کس پکې د سود کاروبار کوي قربانی صحیح ده ټولو سود خور چې معلوم وي سود دی چې معلوم وي سود دی ټول کار سود حرام او اسلامي دولت کې دا واوري نو بهتر دا ده چې دې سره په شراکت ونشي او دغه قربانی په سود سود حرام ده قربانی په سود دی کېږي حج نه کېږي زکات نه کېږي او صدقه هم نه کېږي مننه استاد راځو د معلم صاحب حکمت الله دویمې پوښتنې ته وایي د جلۍ په واده کې ډوډۍ خوړل جواز لري بهترین ډوډۍ د اسلام له نظره ولیمه ډوډۍ ده چې باید وخوړل شي خو هلته سیستم لري که چیرته سړی غوښتی نو دا سړی ته حلال ده باید د واده کې ډوډۍ وخوري که نه یې غوښتی همداسې زمینی یا توفایلي چې مونږ ورته وایي دغه ډوډۍ بدون اجازه خوړل حرام دی نوروز پوښتنې ته راځو نوروز وایي چې وایي چې په ځان پوه شوي بس وطن کې ناامني ده بېوزلي ده فقر دی او د دې ټولو لامل جنگ دی دعاګانې کوي ټول افغانان چې خدایه دا جنگ نور ختم کړي خدایه سوله راولي میلیونونو افغانان ښځې ماشومان یتیمان کونډې ځوانان سپینګیرې حتی په بیت الله شریف کې
لارفی پورز هم دعاګانې کوي بالکل کوي هیڅ نتیجه نشته ویلې علت څه ده علت دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې علت دا چې کته سو غړې دوام قبول شي کالم پاکي لباس فړلم پاکي سکلم پاکي او تاسو به دعا قبلې کی رسول کریم صلی الله علیه وسلم چې وسړی په حرام غټ شوی حرام سکلې حرام کالی اغوستي او غوزي بل حرام ټول تغذیه په حرام فانا یستجاب له دې ته څنګه الله دعا قبول کړي نو مونږ تاسو بل عموم خیم شته بزرگان کنه په دې امت کې اوس تاسو بزرگان ول نه تبلیغي بزرگان په دې خاطر د امتحان په خاطر تر څو چې الله د غټول امت تر څو چې الله ته رجوع کړي په مسلې مجموعي کې الله به یو کس دوه کس دعا نه کړي نو تاسو خو به رجوع کړي ځکه چې څلوېخ کال شو د خلکو څرمن وته دې د کې یو بل حکمت هم ده بني اسرائيل الله په تشتتي کې سار کې دي پر جدا بوزدل قوم دغه جنگ سلويخ کاله دوام په دي خاطر چې مونږ مسلمان دي غیر مسلمان نه پیژند وو پیژنو نسل بعد تصفیه شي نسل بعد پاک شي جبهه باید معلوم شي اوس مونږ تاسو په افغانستان کې کوو ګوره جبهه زمونږ چیرته معلوم ده جبهه معلوم ده سو دین ته کنځل کې هغه ازادی بیان ده سوکه قران وای دوای ممنوع ده نو تر اوسه جواب معلوم ده تر سو چې دلته تصفیه نه راغله الله پاک به دا خلک امده سے زوري بلکې عالم اسلام به ورسره زوري کی ها معنا استاد اړی کړو السلام علیکم ورحمت الله مرجان زموږه غوري وعلی سلام علیکم وعلیکم سلام مهرباني پښتنه وکړه کیرا تر اوره زما پښتنه ده زما مور وای وای ما بارته له روښنه ولا او څنګه علي وای نه سمني ولا غارفه یوره زرو چاو نه سم ما ته ثواب نه لاړی نه نو څنګه خدای دې مخ پرونه کوي ولې چې ثواب لري که څنګه چې هر کال روره نه ولا وسه کال نشنی ولا او څنګه علي ډیر ضعیف دا مریض هم ده دې خاطر نه کوي ولا یعنی څنګه کال نشنی ولا او ها خپل پښتنه مې دا ده وروره دې سمڅه رادیو کې د ناتو نسيالي وکنه ما ته مې ټول کورنۍ ویل چې وایته پکې برخه واخله ما وانه خصم علي دوی چې د مولوي صاحب نه پوښتنه وکړم چې تا خو کومه ګناه نه لري چې ګناه نه لري چې زه پکې بله روزه کې ګډون کوم او چې ګناه لري نو ما ته وویل چې زه ګډون نه کوم ته ودرېږه روزه خو نو اوس تیره شوې د ټولې دوه میاشتې نه دي شوې ایله به دوه میاشتې شوې کنه ځکه ژوند راتلونکي روزه او بیا ځوابونه ان شاء الله رازو استاد کویټ نو ورور اړیکه نیولې پښتنه دا ویل ته موږ کویټ کې مسافرې ها کله چې موږ قرباني کوو کور ته پیسې لګو افغانستان ته چې زموږ قرباني وکړي همدا کفایت کوي کنه د کویټ کې بل قرباني موکو یو د کفایت خبره ده چې کیږي د نیابت په قرباني کې سید کنه هلته لګي دلته قرباني وکي او دلته د دې لپاره زوایم چې بهتر هم ده ضرورت شي دلته ضرورت شي حتی علما وای په دې کې کسړی قرباني کوي خو که امسا وګي وي نو پیسې کې هغه تور کې به تر ده بله بالکل د قرباني اپسد نه حلال قرباني کیږي رسول کریم صلی الله علیه وسلم قرباني وای د مې ژوندینم کیږي د مړینم کیږي یو پس د ټول امت محمد دم کیږي رسول کریم سم یو پسې حلال کس پسې چالالو شو الله ما تقبل من محمد ومن آل محمد ومن امه محمد یو پسې حلال کړل و خدای ته د محمد نه دا قبول کړي کورنۍ نه قبول کړي امت محمد نه قبول کړي نو پسې دلته چې وشي دا به ډیر بهتري کال ته کولای شي حالت هم جواز لري چې وکړي خو کیږي دلته مننه اړی کړو السلام علیکم رحمت الله محمد نسیم زموږه غاوري و اوره مې وره خو چې غاوري مهرباني پښتنه کوي وعلیکم السلام خوشاله اوسئ سلامات اوسئ ژوند مو شمولې تاسو د پښتنه مې درلوځه مهرباني ما پلار و پلار مې ما و پات و مې نه لیدې مور مې مرس و و مې نه لیدې په مسافرات کې و ما ما غفات ورونه چې واغه وای چې بخښ نه وکړي نو د دې پښتنه چې کوم مولوی صاحب ما ته وای مهرباني وای نه ورونه چې ول چې تاته بخښ نه کړه و ورونه و دا چم ځنه و په یاران کې و ما دوی له تور سره و و ما ته وای چې بخښ نه ده کړی دا غا ظاهري خلک چې له ته و هغه د چې پښتنه کوه ما مثلا دوی له د خصومات په دغه باندې ما ته وای ته مور پلار نه بخښاله یو پښتنه ز کوم جواب راکه هغه دا چې کله چې ته په مسافرې کې وي ټلیفون دی کوو مور پلار سره د خبرې کولې خو به دي خو نو یا
یا هیڅ ناټکی هم نه راسره درلود، ډېر راته خوشحاله هم وه. ښه، نو اوس بعد هغه چې ددوی چېم د دوی مرګ ما خپله ونه لیدی، نو اوس دوی دا ورونه مې راته وایي چې دوی ته نه دا پلار و مور ته نه یې بخښلی. ښه، زما په زړه کښې داسې سمه ده، دوی ناراسته یم، همېشه ناراسته یې راسره، ډېر هم البته ډېر راته ګران هم وه. سمه ده، خپرونه ګوره ستاسو په دې اړه معلومات درکوي. استاد راځو منصور پوښتنې ته. وایي پلار په ناحقه روان دی، که چېرته اولاد ورته ووایي چې پلاره دا کار مه کوه، بس پلار غوسه شي، وایي ته ما ناحق یې. حق دی، امر بالمعروف مونږ پلار ته کولای شو، او که چېکه پلار کله پلار په ناحقه وي، حق یې نه قبلېږي. حق په هغه صورت کې چې ته د ناروا روانه منع کوې، که نه داسې حق نو په بیا حضرت ابراهیم علیه السلام بیا حق ده، که نه هغه ورته چې ابتې ته د دغه شیانو عبادت مه کوه، هغه چې یا ابراهیمو ته زمونږ نه لرې شه، لرې شه، وهجرنی ملیا له نرجمانک، یا به تا وزنو یا ته زمونږ نه لرې شه. نو دا ناحق حقونه نه قبلېږي. پلار ته امر بالمعروف کولی شي، تعدیب کولی نه شي، وهلی نه شي تو، او قصاص هم ته یې نه شي کولی، بندیخانې ته هم ته نه شي وړی. صبر به پې کوې، لکه حضرت ابراهیم چې په خپل پلار کول، همداسې نور انبیاو علماو چې کړی، نو صبر به پې کوې او تاق نه یې. الله دې، الله اعلم. خالد وایي چې په موږ قرباني کې که نوی کور مګرو دی، او 50,000 قرضداري هم یو. کور که چېرته د اول خو دا نقطه باید مونږ او تاسو وپېژنو، یو قرباني کېدل ده، یو واجبېدل ده. که چېرته ته همداسې چې مونږ سوال واورېدی شي، کور د ګروي د تجارت دپاره، د ګروي نه اخېستم ستې دپاره، که نه خلک ګروي ځي لندن ته او تجارتونه پې کوي، او قرضدار همې په تا واجب نه ده قرباني، بلکې اما جایز ده که یې وکړې. واجب دې ته وایي که چېرته دې ونه کړو، نو د الله په عذاب گرفتار کېږي، مانګزار ته به نه ځي. که جایز دې ته وایي که دې وکړل، ثواب لري، او انشاءالله قرضونه به د الله په اخلاص کړي، او که دې ونه کړو، ګناهګار نه یې. بله پوښتنه دا ده، وایي که چېرته د اسلام د سربلندۍ په اړه بعضې شعرونه وي، همدارنګه د جهاد په اړه وي، د داسې شعرونو اورېدل کوم ذره ثواب لري؟ اول خو د دغه شعرونو لیکل جایز ده، اورېدل جایز ده، او بل چا ته راول جایز ده. حضرت حسان بن ثابت رضی الله تعالی عنه د مسجد نبوي کې شعر وویل، او حال دا چې په مسجدونو کې شعر ویل لکه خطیبان چې وایي پکې یو شی د شرکو د کفر و ظلم و جبر دغه پکې یا د عشق کلمات پکې، نو دا حرام ده. او حسان بن ثابت هلته وویل رسول الله صلی الله علیه وسلم اللهم ایته بروح القدس، یا الله ته د حسان څه شی وکړه، ته د حسان تایید په جبرائیل وکړه، ځکه هغه د اسلام نه دفاع کوه. نو دا بهتر ده چې دا سړی واوري، د دې نه چې موسیقي اوري، سندرې اول چې د زړه د سختېدو سبب کې یاد شو، د غریزه جنسي باعث کېږي، نو بهتر دا ده چې شعر سړی وو. صفت الله وایي چې روژه کې څوک پچکاري وکړي ماتېږي. علماو خو به طور عام جایز جواز ورکړی چې په روزه کې پیچکاری کول جایز ده، او روزه نه ماتوي که چېرته دی روژه وروسته ونه خوري. که روژه یې وخوړل، بیا به یو ورځ قضایي نیسي، کفاره بیا پې نشته. نعمت الله وایي هېڅ مې له ګناه زړه نه صبرېږي، او دا وایي چې 12 کاله وړاندې مې نبی علیه السلام هم خوب ته راغلی، راته ویلي چې دا کار مه کوه، دا ګناه، بیا هم مانه کېږي. اول خو نعمت الله باید مونږ داسې پوښتنه کوي چې ته په سنتو برابر یې، که نه نبی علیه الصلات والسلام چې دا که خوب کې دی راغلی، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زما په شکل شیطان نه راځي، نو ته تر ډېره غټ باغي نه یې چې پیغمبر هم درته یو شی وایي او ته بیا هغه کار انجام ورکړې. څوک چې ګناه نه صبر غواړي، نو الله پاک واستعینو بالصبر والصلاه، حتماً ته موز نه کوې. که چېرته ته مونځ وکړې، واقعي مونځ وکړې، صلات مواضع مونځ وکړې، لکه چې آخري لمونځ دي، نو ته به الله به تا د دې ګناه نه بچوي، او ته اصلي توبه نه وباسې، د آخرت هغه سختیانې، د قبر سختیانې ته په یاد نه راولې. ته د عالم سره دغه نه، ستا ملګري، ستا په کورنۍ کې چې څوک کوم دوستان دي یا ملګري دي، دا ټول پلیت خلک دي، دې پلیتو نه لرې نه شي، نو ته به کله هم موافق نه شې چې ته توبه وکړې. او که چېرته دوی نه لرې شوې، لوی حدیث ده چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم حدیث قصص ده، سړی چې 100 کسان وژغته، یو شرط دا ویلی چې ته به د خپل کلي نه به وځې،
کلی نه بوزی به بات توبه دی قبلی گه او بل اخر په لار کې مر شو هغه قضیه معلوم ده چې جنت تلاړو کنه نو دای دی چې توبه غواړي چې توبه وکړي اول د پاک ملګری ځان ته پي مونږ دې درست کی او صدقه او خیراتونه دیو کی او ذکر د الله دیو کی د ام پلیت ملګری نه دی لارځل مننه نورګل وای چې سلور نه پلار نه مونږ ته کور پاتې دي خو قرضارم یو زما خپل خپم ماتې دا وي قرباني را منی کی کنه ورونه خارج کړه کچر فریاد ډیر کړه او کچر ته غټه دي پاره تلین واجب دی چې بات وو کې غټه دي پاره او کچر ته دا یو دا مسله بل بیا تاسو وره چې یو شی مال چې د حاجات د استعمال لپاره ده کنه یو سړی موټر لري خلک موټر لري استعمالي په دې باندې زکات نه کیږي په دې او کچیرته دا مال د الله پر ازور کې چې الله تا دا دغه کړه دا شکرانګي کی ورکه نو واجب پینه دا او قربي قرباني جایز ده چې وکي ها مرجان وای چې مور مې هر کال روزي نیولې س کال مریض هم ده ضعیف هم ده د عرفه روزه نشته الله دې دا ستا مور چې د نیکه خزه د نور مې نیکی په توفیق ورکي چې چیرته هر کال نیول د دې کال ثواب الله اسه به ورکي صرف نیت دې برابرې چې نیت دې الله دې رضا دې پاره وي راځو محمد نسیم پښتني ته محمد نسیم وای چې پلار او مور مې چې دواړه وفات شوی ما نه دي لیدلې دلته چې راغله دې ورونه ورته وای چې اخو تانه ناراضه لاړل تا ته بخنه مونږ کړه دا وای چې عام خلک بیا وای چې نه تانه ناراضه نو خورونه وای چې تانه ناراضه لاړل ټلیفوني اړیکې مې وې زما ډېر یادې دلم زه په ګران هم وم څه وکړي تشویش کې شوی دی د دې ورونو خبرو ته ترجیح ورکړي که نه نسیم ورو زما خبره واوري نسیم کې چیرته داسې کارونه کوي چې د مور او پلار یې خوښ نه و او ده کول یا د هغه مسافرېدل په ایران کې د دوی د ناخوښو دا بالکل حق ده ځکه عاق کلمه شرط نه ده چې تا ته ووایي چاق هر هغه کار چې مور او پلار یې خوښ نه کړي اسلامي کار او ته د هغه په خلاف کار وکړې نو انسان عاق کیږي او که چیرته داسې کار تا نه ده کړی چې د مور او پلار دې نه خوښېدل نو ستا د ورونو خبره دلیل نه ده چې ته ورسره غږېدلې که چیرته شوی وي که چیرته شوی مونږ تاسو مخاصمه که چې کله راشو په ورورګلوي کې نو دستي یو بل ته یو پیغور ورکوي چې تا سره پلار سره داسې شو نو دا پیغورونه دي د پښتنو پیغورونه دي د افغانستان د خلکو پیغور دا هېڅ باکم نه لري که چیرته رښتیا تا داسې کار کړو چې پلار او مور دې نه خوښېدلو او عاق شوی نو اوس که دې تری لاړ شه هغه نه بخشش وغواړی او لار علاج دې خاله نه دې علاج لار وغواړو الله ته عذرونه کوي دا لار دې توبه خو بند نه دی مننه استاد دا چې د خپرونې د پای شپې دي له تاسو مننه کور مودان ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو تر هغې مو په لویه مهربانه را سپارم هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ له لیدلو مو مننه.